بسم الله الرحمن الرحيم زمان نو مان نشاده او زمان تعلق ضلع چاسدي سره دي او زه لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کې امپلائی يم دا زمونږ دویم ٹریننگ دی سو مخکې مونږ دا ٹریننگ کړو اوس مونږ دوباره د دې ریویژن وکړو او د دې ٹریننگ نه مونږ ډېر زیاته زده کړه وکړه او چې کوم پنځه ډایمینشنز دي مونږ ته وبول چې دا کوم په ذریعه باندې مونږ خپل ویژن جوړ کړو نو زمونږ زندگی به یو میننگفل راتلونکي وخت کې به زمونږ زندگی یو میننگفل زندگی تیره شي نو دا د یو انډیویژول لپاره د انسټیټیوشنز لپاره دا ډېر زیات ضروري دی ایون یو ملک بغیر د یو ډایرکشن نه صحیح نشي چلېدی څومره چې ډیولپ کنټریز دي د هغې یو ډایرکشن دی د هغې یو ویژن دی نو پاکستان کې که مونږ وایو چې د پاکستان د راتلونکي نو هر یو انډیویژول هر یو انسټیټیوشن که هغه سرکاري دي او بغیر سرکاري دي نو هغوی له پکار دي چې خپل یو ډایرکشن جوړ کړي یو ویژن جوړ کړي چې کله زمونږ د انډیویژولز او د انسټیټیوشنز ډایرکشن صحیح شو نو اټومیټیکلی زمونږ د کنټري ډایرکشن به هم صحیح شي او پاکستان به ترقی پا